اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید دی چې روغ جوړ تندرست وای نن په پیج نمبر 76 باندې موږ ټرانسپیرنٹ اوپیک او ټرانسلوسنٹ ابجیکټس چې دا به ډیسکس کوو ټرانسپیرنٹ اوپیک او ټرانسلوسنٹ ابجیکټس چې دا د ابجیکټس له نومونه موږ د رڼا د پاس کېدو په بیس باندې ورکو چې یاره کم ابجیکټس داسې دي چې هغه رڼا پاس کېدو نه منع کوي بیا بعضی ابجیکټس داسې دي چې هغه سرنا پاس کېدو ته پریدي او څه چې دی هغه منع کوي او څو ابجیکټس داسې دي چې هغه مکمل رڼا چې دا هغه د هغې نه پاس کېږي صحیح ده نو هغه ابجیکټس چې د هغې نه مکمل رڼا پاس کېږي هغې ته موږ ټرانسپیرنټ وایو بیا هغه ابجیکټس کم چې مکمل رڼا بلاک کوي رڼا د هغې نه بل سایډ ته نه پاس کېږي هغې ته موږ اوپیک ابجیکټس یا اوپیک مټیریلز وایو او ټرانسلوسنټ هغې ته وایو چې هغه د رڼا سر ریز چې دي هغه منع کوي صحیح ده او څه د هغې نه پاس کېږي اوس دلته کې وګورئ there are many types of non-luminous objects د non-luminous objects ډېر ښه قسمونه دي صحیح ده لومینس او نان لومینس په تیر ویډیو کې موږ ویلو لومینس ابجیکټس یا لومینس باډیز هغه دي چې هغې کې خپله رڼا آرټیفیشلی یا نیچرلی قدرتي یا مصنوعي خو مطلب خپله رڼا د هغې نه پیدا کېږي خپله رڼا ورکوي خپله رڼا ته ایمیټ کېږي هغې ته موږ لومینس ابجیکټس وایو او کم ابجیکټس چې هغې کې خپله رڼا آرټیفیشلی یا نیچرلی په هغې کې رڼا نه وي هغې ته موږ نان لومینس ابجیکټس وایو نو ډېر ښه قسمونه دي د نان لومینس ابجیکټس صحیح ده Do all objects reflect light or some of them allow light to pass through them وای آیا ټول څیزونه چې دي هغه رڼا ریفلیکټ کوي رڼا راتمبوي او که نه څه په دې کې داسې دي چې هغه رڼا پاس کېدو ته پرېږدي Let us explore these objects by an activity راځئ چې دا objects چې دي دا څیزونه چې دا د یو اکټیویټي د یوې سرګرمۍ په مدد سره موږ دا وګورو صحیح ده دلته کې تاسو د اکټیویټي ته وګورئ اکټیویټي 6.3 وای place a glass full of water on the table in a dark room یو ګلاس چې دی د اوبو نه ډک چې دی دا په یو تیاره کمره کې په یو میز باندې کېدی صحیح ده throw torch light on its one side او د دې په یو سایډ باندې تاسو د بیټرۍ د رڼا چې دا غورځوئ مطلب دې ته د یو سایډ نه ټارچ ونیسئ بیټرۍ ورته ونیسئ as shown in the figure څنګه چې په دې نقشه کې تاسو ته ښودلی شوي ده صحیح ده observe other side of the glass او د دې ګلاس دا بل طرف چې دی دا observe کوئ د دې تاسو مشاهده وکئ Has all the light passed through the water نو آیا ټول رڼا چې دا هغه د دې اوبو نه پاس شوې ده د دې ګلاس نه پاس شوې ده صحیح ده Can you see clearly across the glass containing water تاسو دا رڼا کلیرلی واضحه مطلب بل سایډ ته لیدی شئ بیا دلته کې وګورئ په دویم سټپ کې وایي now fill the glass with milk اوس دغه سیم ګلاس چې دی دا د پیو نه ډک کوئ repeat the step 1 او دا لولنی سټپ چې دا ریپیټ کوي مطلب دا دی چې دې ته اوس بیټرۍ د یو سایډ نه ونیسئ او بل سایډ ته مشاهده وکئ چې د دې نه اوس دا رڼا چې دا پاس کېږي که نه what is your observation now اوس تاسو مشاهده څه ده has all the light passed through the glass containing milk په دې ګلاس کې چې دا پی پراته دي د دې نه ټوله رڼا پاس شو که نه بیا په 3 نمبر کې دلته کې وګورئ وای now throw torch light on one side of a cardboard or a book اوس دا بیټرۍ چې دا یو کارډبورډ ته یوې ګتې ته یا یو بوک په منځ کې کېدی هغې ته دا ونیسئ صحیح ده does it allow light to pass through نو آیا دا چې دا کارډبورډ یا بوک چې دی رڼا پاس کېدو ته پرېږدي can you see across the cardboard تاسو د دې نه د بل سایډ ته د رڼا چې دا لیدی شئ او دلته په ویښ کې وګورئ the objects through which light can pass completely are called transparent هغه objects هغه څیزونه د کوم نه چې رڼا مکمل پاس کېږي هغې ته موږ وایو transparent objects صحیح ده we can see clearly across them موږ رڼا د دوی نه بل سایډ ته واضحه صفا لیدی شو بیا 2 نمبر the objects through which light can pass partially are called translucent objects هغه objects د کوم نه چې د رڼا صحیحه پاس کېږي هغې ته موږ translucent objects وایو مطلب مکمل رڼا ترې نه پاس کېږي خو صحیحه ترې د رڼا پاس کېږي we cannot see clearly through them موږ رڼا د دوی نه بل طرف ته کلیرلی نشو لیدی مطلب د transparent objects په شانتي نه وي صحیح ده خو صحیحه ترې پاس کېږي او
س ریز چې دي د رڼا هغه بلاک کوي. We can see only a faint image of the object. او منګه دغه سیز چې دی یو فینټ ایمیج هغه منګه نو هغه جوړیږي. مطلب دا دی که دې طرف ته تاسو دا په کوم ګلاس کې چې تاسو دا پای غورځولی دې ته تاسو دا ټارچ ونیسئ که نه نو د دې نه به سر ریز د رڼا پاس شي خو د دې به یو پینټ شانتي ایمیج دې طرف ته جوړ شي. مطلب لږ شانتي سوری به د دې جوړیږي. صحیح ده. ولې چې دا مکمل رڼا پاس کېدو ته نه پرېږدي. بیا دلته 3 نمبر ته وګورئ. The objects which do not allow light to pass through them او بیا هغه objects کم چې رڼا بیخي پاس کېدو ته نه پرېږدي are opaque objects. هغې ته موږ وایو opaque objects. هغه څیزونه چې دي هغې ته موږ وایو opaque. صحیح ده. We cannot see across them. موږ بل سایډ ته د دوی نه رڼا بیخي لیدی نه شو. لکه دلته د کتاب ته یا کارډبورډ ته موږ د بیټري د یو سایډ نه ونیو نو د دې نه بل سایډ ته رڼا نه وځي نه پاس کېږي دي. نو دا کوم یو مټیریل دی کوم یو object دی دا opaque دی. صحیح ده. ښه بیا په پیج نمبر 77 باندې دلته کې بلې اکټیویټي ده اکټیویټي 6.4 وایي identify the transparent, translucent and opaque objects from the given photographs. دلته کې لاندې تاسو له objects درکړي دي مختلف objects چې د هغې photographs دي د هغې تصویران دي او په دې کې تاسو transparent, translucent او opaque objects چې وایي دا identify کوي دا وپېژنئ. صحیح ده. نو دلته کې دا وګورئ ګلاسز دي transparent glasses دي دا transparent دي. بیا ډور دی دا opaque object دی چې د دې نه یو سایډ نه ورته که فرض که موږ ټارچ یا لایټ ونیسو نو بل سایډ ته د دې نه هغه نه پاس کېږي. بیا وینډو پین دی نو transparent glass پکې لګېدل دی. صحیح ده. نو دا transparent دی ځکه چې که تاسو بهر وګورئ هغه ایمیج چې دی هغه پکې موږ ته کمپلیټلی واضحه ښکاري کلیرلی موږ ته هغه ښکاري. مطلب دا چې د دې نه رڼا مکمل طور پاس کېږي. ښه بیا دلته کې نیټ کرټنز چې دا وګورئ نو نیټ کرټنز چې دي دا هم مطلب جالیداري پردې دي. صحیح ده. نو دا مکمل اوپیک خو نه او رڼا د رڼا سره چې دی هغه پاس کېدو ته پرېږدي او څه چې دی هغه بلاک کوي. مطلب ټرانسلوسنټ مټیریل دی. صحیح ده. ټرانسلوسنټ آبجیکټ دی. بیا دلته کې وګورئ میګنیفاینګ ګلاس دی. میګنیفاینګ ګلاس ظاهره خبره ده چې دا ټرانسپیرنټ دی. ټرانسپیرنټ ګلاس نه جوړي. صحیح ده. بیا دلته کې بریک وال دی نو دا هم یو اوپیک آبجیکټ دی. صحیح ده. بیا ټیشو پیپر دی نو دا هم ټرانسلوسنټ دی. صحیح ده. بیا سافټ ډرنکس دي نو سافټ ډرنکس په دې کې چې کوم کلر ډرنکس یا فروټ جوسز وغیره نو هغه ټرانسلوسنټ دي. مطلب سره رڼا پاس کېدو ته پرېږدي او فینټ ایمیج جوړیږي څه نه پرېږدي. صحیح ده. او په دې کې چې بیا کوم مطلب بیخي د اوبو په شانتي مطلب د آرټیفیشل کلرز وغیره دا پکې نه وي نو دغه بیا راځي په ټرانسپیرنټ کې. صحیح ده. ځکه چې سافټ ډرنکس خو ډېر ښه قسمونه دي که نه. او بیا پیکینګ ټیپ دی نو پیکینګ ټیپ چې دی دا کوم ټرانسپیرنټ پیکینګ ټیپ چې دا خو ټرانسپیرنټ دی. په دې کې بیا پیکینګ ټیپ یا ټیپس چې دي په هغې کې بیا تورې ومي سپینې پکې وي نو هغه بیا په دې کې نه راځي ځکه چې په هغې کې خو بیا اوپیک هم وي زموږ سره ځکه چې رڼا بیخي پاس کېدو ته پرېږدي نه. خو دا یو چې دی دا کوم په دې فوټوګرافس کې چې تاسو ته ښکاري دا دا ټرانسپیرنټ دی. صحیح ده. دا هغه کاټن ټیپ دی د دې نه رڼا مکمل طور پاس کېږي. بیا دلته کې پلاستیک شیټس دي نو پلاستیک شیټس چې دغه مطلب کلرډ نه او بیخي داسې کلیري نو دا بیا ټرانسپیرنټ دي. خو که مطلب کلرډ وي نو په دې کې بیا اوپیک هم کېدی شي مطلب چې بیخي رڼا پاس کېدو ته نه پرېږدي. ټرانسلوسنټ هم کېدی شي خو دا اوس کوم په دې فوټوګراف کې چې دی نو دا ټرانسپیرنټ دی. صحیح ده. بیا دلته کې آیرن شیټ نو آیرن شیټ چې دی دا خو اوپیک آبجیکټ دی. صحیح ده. بیا پلاستیک باټل دی نو پلاستیک باټل چې دی په دې کې بیا مثلا کدی کلر کړی له پاسه یې پې رنګ لګولی او بیخي کلیر نه وي دننه پکې موږ اوبه واچوو یا څه څیز پکې موږ واچوو هغه پکې موږ ته کلیرلی ښکاري نه نو دا بیا اوپیک مټیریل مطلب اوپیک هم کېدی شي اوپیک آبجیکټ. او که فرض که دا بالکل مطلب کلیري
هر څه پکې واضح هم ته ښکاري چې دا بیا ټرانسپیرنټ دی. صحیح ده څنګه په دې فوټوګراف کې چې ویستلی دی. ښه بیا دلته کې لاندې تاسو ګورئ انټرسټینګ انفارمیشن وایي د سیلرز used light signals for communication before the invention of telephone or radio. سیلران چې ملاحان چې هغه به د رڼا سیګنل استعمالولي د کمیونیکیشن لپاره. صحیح ده د ټلیفون او د ریډیو د ایجاد نه مخکې. کله چې ټلیفون او ریډیو نو ایجاد شوی نو دوی به د رڼا سیګنل چې وي دا به د کمیونیکیشن لپاره استعمالولي. صحیح ده لکه مطلب د شپې چې په سمندر کې جهاز روانو نو نورو ته په پته نه لګېده چې یاره مطلب د سمندر په کوم حصه کې یا جهاز دی یا مطلب کشته دی وغیره که نه نو د دې د پته لګېدو دپاره به دوی لایټ سیګنلز هغه مشالونه چې دا به استعمالول چې یاره مطلب دلته کې مونږه یو یا دلته کې جهاز شته چې بل جهاز د دې سره اکسیډنټ یا ټکراو ونشي د دغې وجې نه د دې نه د بچ کېدو دپاره به دوی لایټ سیګنل چې دا استعمالول. او اوس خو باقاعده ریډیو دغه دی ریډیو دی ټلیفون دی وغیره صحیح ده په هغې باندې یو بل سره دوی لګیای نو اوس دغه څیزونو ته چې دی نو ضرورت نشته. بیا دلته کې وګورئ points to ponder. The light from the sun reaches us after passing through air atmosphere. Is air transparent or translucent? وایي رڼا کم په اټماسفیر کې چې ایر دی د هغې نه پاس کېږي او مونږ ته رارسي نو آیا ایر چې دا ټرانسپیرنټ دی که ټرانسلوسنټ دی؟ نو ایر خو ټرانسپیرنټ دی ټرانسلوسنټ نه دی. صحیح ده نو پر روان پیج نمبر 78 باندې به انشاءالله light travels in a straight line دغه به ډسکس کوو. د روانې ویډیو په ورته سپارم په الله د الله په امان.